مشرانو خو د نشي متعلق ډېرې ښې ښې خبرې وکړې. مونږ ساده خبرې کوو، خپل زموږ په معاشره کې چې څه کېږي هغه کوو. دا زموږ لوڼه چې کوم مریضان دي نو دا هم د دې معاشرې نه راوتې دي. د دی که مونږ علاج ورله ونه کړو، مونږ د دی خیال نه ساتو، دی ته د مریض په سترګه ونه ګورو، نو د دې مطلب دا دی چې مونږ کې هم سنس نشته، صدقه نشته، غم نشته چې یاره دغه دغه چې کوم دی دا مرض چې کوم دی دا به خورېږي نه. څنګه چې اتیب بایي وویل نن دا اور په بل کور باندې لګېدلی دی، خو دغه اور به سبا زموږ په کور باندې لګي. نو د دې نه مخکې چې زموږ په کور باندې ولګي نو چې د هغې تابیا وکړو او په دې باندې به مایوسه کېږئ نه. نو آواز چې کوم دی د تېر فکرې آواز چې کوم دی یا نور آګاهي چې کوم دی دا په نورو باندې اثر کوي. تاسو کتلي دي دلته مونږ د نن نه شل کاله مخکې یو دغه شروع کړو، د هغې اثرات مونږ سره شته. نن هم مونږ سره دلته یو مریض موجود دی چې دوهویشت کاله وشوله هغه بس کړي دي. مونږ سره داسې کسان هم شته چې د هغې علاج مونږ دلته په کوټه کې کړی دی او په هغې کې نن دوه کسان چې کوم دي نو ګرېډ 16 افسرات دي. نو په دې باندې وو چې دی نه پوهېږي، خو زه درته دا یو خاص کوم کم خاص چې په دې عبارت باندې راواوړي پاپوډری کالا آی سی. نو د لومړي ځل نه چې دی راوړېدلې نو دې بیا مجبوره یې. نو ده ته به مونږ په معاشره کې دا یو آواز خوراو چې دی سره به چې کوم دی دغه نه کوو چې یاره دا پوډري دی دا د آی والا دی، بلکې دی ته به مونږ یو نوم اخلو مریضو. نو که چېرې دی مونږ مریض وګڼو نو د هغې نه پس به مونږ د سره تقدیم کوو، د ده به علاج هم کوو، هر څه به کوو. ما تخپله دا شان دغه را پېښې شوي دي. یو ځای ته تللی وم وزیر صاحب څخه او ما ورته وویل چې مونږ داسې یو اداره خو نه کړې ده، خو اخراجات ډېر زیات دي، زموږ وسایل لږ کم دي، نو که تاسو مونږ سره په دې کې لږ مدد وکړو. وزیر صاحب راته وویل پاګلان نه یې لیونی یې بیبي صحیح در سره خواښې تورمیلا ډیم دی د تورمیلا ډیم کې وګورو. ما خاجي حاجی دغه کار کور سره وکړو، خو ته به ماته دا ووایه چې تا د کینسر تور مریضان تور میلا ډیم ته غورځولي دي، تا د هپاتایټس تور مریضان غورځولي دي، تا د ټول زیړیواله تور غورځولي دي. هغه 99% د هغوی دا یقین دی چې هغوی به مري د کینسر مریض د دغه، خو دغه مریض چې کوم تا سره دی چې د ده نه پلار تپوس کوي نه مور تپوس کوي نه رور تپوس کوي، د دغه 99% چانس دي چې دی به دی معاشرې ته راځي او د یو خو زلمي مونږ ته به چې کوم دی دلته مونږ سره وخت تېری. نو اوس ووایه چې وی غورځو وی نه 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 ما غلطي وکړه، علاج به ورله کړو. بیا مونږ علاجونه شروع کړي دي، اوس هم په دغه دغه راوتي یو چې مایوسه کېږو به نه. دا شی به په مخکې باندې بیا دا نن چې زمونږ کوم پروګرام وو نو دا یو تعارفي پروګرام وو، دا به مونږ پرېږدو نه. مونږ به کوشش کوو چې دا په ټوپۍ کې وموکو، دا په مینۍ کې وموکو، دا په پټاکړه کې وموکو، دا په سوابۍ کې وموکو، په دې پوره زنده کې پورکو. او دا آواز دا مونږ د کلي د هر کلي کوټ کوټ ته حجرې ته جومات ته تعلیمي ادارې ته هر چا ته ورسوو. نو دا به زمونږ سره چې کومه جرګې دي دا به تعاون کوي او ان شاء الله دا آواز دا آواز به مونږ د کلي د زلې د تحصیل کوټ کوټ ته رسوو. بل دې مریضانو سره چې کوم دی د دی پورې لومبینه چې دی مریض شي نو د سره پلار مولاړي د سره رور مولاړي د سره جوټو مولاړي، خو رورو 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 دې نه هغه په شاکی کې په آخره کې دی یک یوازې پاتې شي. نو چې دی یک یوازې پاتې شي نو دغه وخت کې دغه مریض چې کوم دی زموږ په معاشره کې چې څومره پرایانې دي، کاغلاګانې دي، کاغلاګانې دي، هر څه چې دي څومره پرایانې دي، دا ټولې پرایانې په دې کې راجمع شي. دلته هغه دلته ناست دی، دلته یو مریض مونږ څخه راغلی مور نه اورله چا
حق را تلنو کفن و را رو چه دا زمزم و قوم و نمی دل شوه ده او دا کفن و چه کم ده اقیم زن لئی که او چه را زمراشم دا با دا کفن و چه کم ده دا پا ما آجی دی خدا اغیر اغیر زوی دا دا غنا چه اگا بین پولا ریان را اگا مور را کفن را را فرسی کن دا دلت گواهان من سر بوجود دی لو میرا والی با کهو دین جنرو سر دین تنبیمونو سر چکم پدگا دا امان دی عام دی نو پدی با دی با مونگا پدی حسی کهو او دا ننا چگیری دا دا غتی گینا دا با یو رس رن راڑی او دا زلو انشاءاللہ زمونگا ٹارگیت دا دے چه مونگا پل زلو پل سوسائیٹی دا دو منشیاتو نا پاک یو سوسائیٹی جو رو وقت کم دے نا وقت کم شروع کرو زیاد وقت را نادما اوز دو بدن و کوما